وی نری فریاد راخیجی سلګی خاورو ته سپارل شي نری فریاد راخیجی سلګی خاورو ته سپارل شي د چا د ارمانونو دلی خاورو ته سپارل شي او زمونږ په وطن کې د نفاق له برکته زمونږ په وطن کې د نفاق له برکته ګلونه مړاوي کېږي کلی خاورو ته سپارل شي کلی خاورو ته سپارل شي هغه چې په زور زور یې شرنګول د چا دپاره هغه چې په زور زور یې شرنګول د چا دپاره هغه بنګړي شومات لیونی خاورو ته سپارل شي او رمې په نظر نه راځي خاموشه خاموشي ده رمې په نظر نه راځي خاموشه خاموشي ده شپونکی شرمه خوړلې شپېلۍ خاورو ته سپارل شي او بل شعر دی وایي زما غریبه زویه زما غریبه زویه په غربت شکر وباسه لالت چې د دولت شي خانه خاورو ته سپارل شي او دا شعر بخښنې سره دا جلب الخټک سره باندې لیکلی شوی وایي ادیب و قدردان خو افسوس چې مرګي اوړو ادیب و قدردان خو افسوس چې مرګي اوړو دا څومره لوی لوی هستی خاورو ته سپارل شي او بل شعر د سواتي صاحب وایي چې دا څنګه خوشحالي وه او دا څنګه د ډولۍ وړل وو دا څنګه خوشحالي وه او دا څنګه د ډولۍ وړل وو ناوک په وینو رنګ دی جینۍ خاورو ته سپارل شي او بل شعر دی شاید چې دا زمونږ د ګناهونو وسیله وي شاید چې دا زمونږ د ګناهونو وسیله وي اسمان باران نیولې ګلی خاورو ته سپارل شي او اوس نه اورم نارې د زار قربان بچیه راشه اوس نه اورم نارې د زار قربان بچیه راشه بابا په دنیا نشته ابۍ خاورو ته سپارل شي اوس نه اورم نارې د زار قربان بچیه راشه بابا په دنیا نشته ابۍ خاورو ته سپارل شي په امن کې پیدا یو او په امن ژوندون غواړو په امن کې پیدا یو او په امن ژوندون غواړو راځئ چې شو یو ځای تربګنۍ خاورو ته سپارل شي او مختار زده وایي حنیفه داسې نه چې بې پښتو در سره مل دي حنیفه داسې نه چې بې پښتو در سره مل دي چې تاسو کړو وحدت ځانځانۍ خاورو ته سپارل شي بخښنې سره یو بل غزل وایم لنډ بحر دی سور تال د بنګلو شلنګه سور تال د بنګلو شلنګه راوال وزه آهنګه لا جنګ کوو د سترګو سواتي یا توره غنم رنګه او قسمت را پیرزو کړي لب شب او شوخي شنګه تر قده یې کوتایم لرم حوصله دنګه د ښار په دې کوڅو کې نور څه دي بې له جنګه او د ښار په دې کوڅو کې نور څه دي بې له جنګه اوس شمې نه بلیږي اوس نه سوځي پتنګه دا بعضې تلوسې څه نڅا کول بې ډنګه خانان پرې خفه کېږي ور مه وهه ملنګه زه نڅکمه یارانو نفرت کوم له بنګه لالي مې سا ورکړې را پرېږدوئ درنګه دا خاوره د خونخواره ځوانۍ وړي بې قلنګه تصویر د امن جوړ که تصویر د امن جوړ کړه نقاشه دل قشنګه مخونه مصفا دي آیین لرو بدرنګه کږې خولې بکړي سمې پښتون نه دی بې ننګه او خوشحال نه دی خوشحاله خفه دی له اورنګه رجېږي زیبا حاله تویېږي په زړه څنګه جمود د رتۍ ښکار دی نور مشوره فرنګه دا چغه حیدري ده راځه د تورې شرنګه او وحدت غزل گویا همتا یې وړې پنګه